बुर्ज अल सवाद होटल का बाकायदा इफ्तिताह हो गया। इस सिलसिले में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। होटल में बैन अल-अक़वामी मयार की तमाम सहूलियात दस्तियाब है। स्वात के शाही खानदान के फर्जंद शहजादा मियागुल अदनान औरंगजेब ने होटल का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। उन्होंने होटल के मुतालिक कहा कि ये स्वात का सबसे बुलंद तरीन और मयारी होटल होगा। ऊंचाई दुमरा दंगवा चिद मोटर द सेट द किड़कई ने नख कारेदा दागे द पार द गाड़ी अगर सनरूफ को लावे च बने दम आसमान ते वीनी च दा बिल्डिंग द आसमान से खबरी गई नो पर जगे में सोच रहा है कि दा मसंग बिल्डिंग दा बकम कम तर्ज वाली जोड़ छे रही पदे के बकम सहूलियत थी वो दा मत नो पता कि दो मियाश के पास د دې بلډینګ آفیټچ د داغې د کټکول هغه احساس با دیو ما دراته چې زدل تک یو کان مخ کې ټی آر ټی یو انټرنیشنل نیوز وفد راغله او هغه زما سره دل تک نه استل نو هغه ما ته وی چې تا دون هیوج انویسټمنټ دلته په سواد کې وکړو حالانکه دلته چیک پوسټونه دي او حالات خراب دي او د دین علاوه چې دینو سرمایه محفوظ نه ده نو تا ولی دا قدم واغستو تا لپا کار داو چی دا انویسمنت تا پا مری کی کڑا وی دا انویسمنت تا پا نتیا گلی کی کڑا وی دا تا پا اسلام آباد کی کڑا وی دا دلتا کی زدلتا انویسمنت مونکم او زما دا سوات نور ملگری دلتا انویسمنت ونکی نو دا بہر خلق بسوک موٹیویٹ کئی چی اگر آشی او دلتا سرمایہ کاری اکڑی نن پا سوات کی نتیر دا خوشحالی مقام دے چی پا سوات کی د ټوریزم په حواله سره یو ورلد کلاس بهترین هوټل دلته کولاو شو زمونږ د تنظیم د طرف نه زه حاجی غلام سرور ته او حاجی سرور غلام سرور خان او غلام رسول خان ته د تنظیم د طرف نه سرټیفیکیټ ورکوم صرف دا مبارکۍ اړه مې غواړي چې د خپل مشرانو ته غلام سرور خان ته او محمد سرور خان ته د زړه د کومې نه استادو له طرفه د ټول د سواد د امن د طرف نه د زړه د کومې نه مبارکي ورکوم د سواد د لپاره خصوصا او زمونږ د هوټل اسوسییشن د لپاره زمونږ یو نو ممبر چې هغه په خپ پوزیشن کې دلته کې په وجود کې راغی نو دا زمونږ د ټول لپاره د خوشحالۍ خبر و او دلته هغه خپل سرمایه راوړه او نن د سواد د خلکو د لپاره دومره د ښکلا او یو زبردست ځای جوړ کو غلام رسول بھائی ته وجود بھائی ته یو ټول فیملی ته د خپل طرفه او د ګل بی د ټولو دا د وو طرف نه مبارکباد ورکوم او دا زمونږ د پاره بلکې د ټول سواد د پاره انتهایی د خوشحالۍ مقام دی۔ افتتاحی تقریب میں بڑی تعداد میں علاقے معززین نے بھی شرکت کی جبکہ اس موقع پر آتش بازی کا شاندار مظاہرہ بھی کیا گیا۔